السلام علیکم ہم دوستان شیر لائف سٹار کے سرگران تاریخ چھ کم دے 27/1/2023 ہو پلے ٹیم کے دو حساب نہ رگن ہا حساب زون چھئی خوگلے پتہ رگن پکور نہ تو ہموجا چوبک دستا الیاس پکیدات کے دے گرفتار ہم شو چھپائے کے دے حساب پری دے توڑے ہو دے خال ګوډر شکر گزارم چې دی خپل هغه وکړه خیم ګلدا اوس ټول کلی مهرباني دا هغه کوم او بیا دغه دا مشیران میرالو او زه پوشا او کالی پوشا که زه نه تو جو به خسته چې وادي دي که نه چې یه خسته ته نو زه اجازه میبرم به بیا نیم داده هغه نه پیلا دا هغه دغه دلای و نوسته ما ایمان که آه ما خواست خطه نیم او بس دا چې کوم نه دا دیر خو پدې ټیم کې چې کوم نه دوی موږ د سکواډ لیکلان کوټلې والا و دې ټول خاله دي ټول دنیا په چې کوم دي سپوستي ارالو او دوی ګرفتار کو دې راغله واردات پسې او واردات دې څه کو هې دې هغه یې کولو دې هګلې دا دې زمانو څه چې کوم په کور دې ورننه تدیو او بس خدای خو تاسو راو په تموچا یې الکوالې دې بالکل تموچا یې الکوالې دې او مطلب هغه چې ټوپک تر لوس کړه ټوپک اتنا خست دی ټوپک تشتوله دی او دو یو مطلب دا دی چې دلته په کمرو کې خطا نه شو دو یو الکونو کوبو کړلو او دوا دی زه کی دیا او در آبر مې دون تکیش بالکل بس دا خبره ده اوس مطلب دی چې څه کوي ابو قانون کوي قانون او بس دا چې کوم نه پمان دی او په ګره ده دی هټک شوم چې بس په دې کې همو دې کلو ولا او بس موږ ته اطلاع راغلي وه چې کوم تنانې وشتري دي نو الله خیر کړی دی بلالمین لک لک شکر دی ځکه چې دی غلط هغه کړی دی بعضې ټیم کې درته چې زه یم چې دا کوم په کلي ساتلي دا آوټ کې وایي ما خبره تاسې بیخي ریجیکټ کوې نو بس بعضې ټیم کې خبرې هم کیږي چې شکر کوي نو د شو نو بس الله دې پټولو بس الله دې پټولو راخمو کې ددا پوسټ نور درو سه چې وسو تاسو دوت دې ټیم کې وکیو نه تاسو سه بس الله دې پکې خیر وچی ته موږ په کلی باندې خو سده نوی وکړ نوی ځال نه ده موږ په کلی باندې عمومن کیږي دا سه وایې اس قسم ته یغي حال نو زی دا چې موږ کشرپات ما چې او کاجزونی ما چې او که بزدلی ما چې یو خلکو سره کار عموما داسې کیږي او بیا شاته پسې څوک زور نه لګوي لکه څنګه چې سبا ته در نه دی یا هغه دی دی یا پورې دی وکیل صاحب په هغه کې دغسې به همدې کړم دغسې وشي دغسې به خلاص شي نه خلاصې ده نه مناسې ده نه چې څوک کوي څه کیږي زیاتیا دی موږ په کورونو کې په خپله ټول پردي خلک اچولي دي ورته هم شړې پردي خلک مو وایي او دوم چې کوم دی 100% خو نه شي ملي خو 80% دی کې د دې خلکو لاس ته چې کوم خلک په دې کې پردی دی را دی وین چې لکه سوبې د شاو څخه تاسو نه جوړه خزله نو مای چا او که سوبې د شاو بیا په خپل ته پاته ولګي چې پر دې خلک مو زیاته ورسي زه خدای دا وکم چې ټول ورغار شي سلام علیکم شابه یا غسلان دی په لاس کې نه تاسو نه نه مشکو چې کټک کله بلواشي به دغه علامه شي تو نه وته چې جوړه غيغه ولا جګړه یې ولګو په کې ولګو په کې ماما لګي دا خوره ولګو ولګو اپ کو نه دې خزي وګه ما دوه د عوام هجوم چې دا غلط ما نور ګیر شو او اب اور اوږي تاسو په ښکارې وي او بس دا چې کومه خبره وا الله چې څوک او بس ته دې ته خیر کړې دې دې هغه ولا تم ټول ته به الله خیر کړې دې بس ته دې پټولو اگر بھی مدد ہو کہ پدے ٹیم کے دموج دی پولیس حضرات ڈیرا ہو دے قوم والا نو دوڑا بلکہ درے وڑا سے پدے کے کوٹلی کلان سے دیکھا نہ کوٹلی خور اگے پکے بھرپور حصہ ہو خستہ ہوتا نو نے پولیس تا او بس حالات پٹھولو سکون دے ہے دے کم حالات ہے
او بس دا خلق دی نو پدې ټیم کې زه چې کوم يم نو پدې هغه کې ما خلیل پټی کې يم چې لوکو بس نو خلق چې کوم دی دغه ته راغلی دی بس او ویډیو چې کوم ده تاسو شیر کوي Bori cu bai un lodi. Pasa. Unda. Mama să se pună pe o gamă. Pune ne pasa. Pasita. Nu să li dai. Cuni vă să de. Cuni. Cona le tu număr vi cări. Ha. Spăgi vă dau smai, cu dia na ki. Nu ba do de mura de cali, gade halag ravotiu laca mărauii, pătauii, vakiri ge da gazi, joam răsare cai, o basa cu de bag de alegon da tuki pirki, ce drei vore, salur vore laca girkari di, o vaslau sa bramachua, e de alegne cum a casiva, o basaie laca sobita shua sara, ce de di, o bas nur de cuvinte chiar că uspo mazid guru ce bag de basa juriji. Dera mana na. Vese jo se mujdeman war khir rahi. Da gale di. Tum che gir gadi di da di. Ay gale bud lu. Aj kum gir shu. Tum mu ka tum da. Mă hai ne boi du. O, bă, ce cum...